السلام علیکم ګرانو کتونکو امید کوم چې تاسو بخیر په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې دا آډیو فایل چې دی دا د ویډیو سره څنګه اټیچ کړئ او که تاسو یو بل آډیو فایل راغواړئ هغه اټیچ کوئ هغه د ویډیو د پاسه چلول غواړئ نو هغه به څنګه چلوئ هغې سره سره به زه تاسو ته دا هم ښیم چې د آډیو به اواز زیاتوئ او کموئ به څنګه په ویډیو کې چې دا پلی شوي نو هغې کې د آډیو اواز به زیاتوئ او کموئ به څنګه نو راځئ چې دا وګورو نو موږ به اډوب پریمیر پرو ته لاړ شو هغې کې به نوی نیو پروجیکټ کولاو کړو او دلته به ورله موږ خپل نوم ورکو د پروجیکټ نو دا به شي ټیک شو چې تاسو له څه نوم ورکوئ هغه ورکوئ اوکې پریس کوئ ښه دلته به زه چې دی خپل یو دوه فایل راوړم یو به ویډیو راوړم یو به آډیو راوړم نو دا به زه یو ویډیو فایل راوړم او بل به یو زه آډیو فایل راوړم هغه تاسو هر یو اخیستی شئ داسې به وکړو چې دا مې دلته راوستو نو سورس پینل ته سورس پینل نه زه په دې کې څه چینجز کول نه غواړم نو به دا به زه صرف نیغ به دلته ډریګ کړم ټیک شو ها بل چې کوم دی بل د آډیو فایل دی ما سره نو آډیو فایل چې دی هغې کې زه تبدیلي نه راوستل غواړم نو دا به زه همداسې به دلته نه ډریګ کړم او دلته به کېږدم ها اوس که تاسو وګورئ نو دا چې کوم زما ویډیو فایل دی دې سره دا آډیو هم اټیچ ده دا لینک ده ٹھیک ده نو زه دا نه غواړم چې دا آډیو زه پلی کړم زه دا آډیو اخوا کول غواړم تاسو به څه چلو کوئ چې تاسو به په دې ویډیو باندې رایټ کلیک کوئ او دلته به لاړ شئ او انلینک به کوئ انلینک مطلب چې ویډیو او آډیو د دې فایل کې انلینک کوئ یو بل نه جدا کوئ ښه نو دا شولو چې دا تاسو وکړو نو اوس دا آډیو فایل تاسو د دې ډیلیټ کولی شئ په ډیلیټ باندې پریس کوئ نو هغه لاړو ښه اوس ما سره چې دی که نه صرف دا نوې دا بله چې کوم ما دا آډیو فایل راوستو دا دی ما سره ښه دا به زه چلو کوم دا زه د دې ویډیو د پاسه چلول غواړم نو دلته به دې سایډ ته به داسې ډریګ کړو ښه اوس بله خبره دا ده چې دا خو به دې معنی د بره اوچلي هغې څه مسله نشته دی دا به لږ زه دې خوا کم کړم ځکه چې ویډیو فایل زما ورکوټی دی او آډیو زما غټ دی نو زه دا آډیو چې دی دا به زه هم د دې ویډیو عمره چلول غواړم نو دا چې تاسو دلته وکړو ښه اوس بله خبره دا چې زه وایم چې د ویډیو چې شروع کیږي نو چې آډیو هغې کې کمی اواز یې د هغې کمی او بیا رو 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 هغه دا آډیو چې دی هغه تیزه شي او اخر کې بیا چې دا ویډیو ختمېدو ته راشي نو زه وایم چې دا آډیو هم سلو شي ورسره د هغې اواز کم شي نو دا به څنګه کوو دا به داسې کوو چې تاسو دا آډیو چې کم دی دا A1 دا به لږ تاسو لاندې راکاږئ چې دا ځای تاسو ته غټ ښکاري دې کې اوس تاسو کوم یو دا اډ ریموو کی فریم دی نو دلته موږ کی فریمز به لګو ټیک شو ښه زموږ ټایم چې دی په دې ځای باندې دی نو دلته موږ هم په دې ځای کې به یو کی فریم به موږ اډ کړو ټیک شو اوس زه لږ مخکې ځمه دلته به یو بل کی فریم به اډ کړو او زه غواړم چې اخرې ته چې راشي نو دلته یو بل کی فریم اډ کړم د دې به زه تاسو ته مقصد ووایم چې دا ولې زه کوم او دې ځایونو کې زه ولې کوم ښه اخرې ته چې راغلو نو زه یو بل کی فریم اډ کول پکې غواړم بل کی فریم اډ کوي ښه اوس ما سره څلور کی فریمز دي نو دا اولنی چې دی اولنی به زه لاندې راکاږم چې د دې اواز بالکل ختم شي رو رو چې راځي دا بره چې کېږي نو مطلب چې دا د دې اواز اوچتېږي لګیا دی ټیک شو ښه اوس په دې اخرې ته زه بیا وایم چې دا چې څنګه ویډیو ختمېدل شروع شي نو دا آډیو دی هم دا اواز یې دی پر وشي نو دا به هم زه لاندې دلته راکاږم نو دې کې تاسو سره ډېر زیات کنټرول راشي چې څونه اواز غواړئ او مخکې عمره به تاسو پکې راوستی شئ ښه ټیک شو داسې وشو نو دې کې تاسو نور هم کی فریمز اډ کولی شئ که تاسو غواړئ خو زما ته صرف دا څلور پکار دي دا زما کار کوي د دې ویډیو لپاره ټیک شو د دې زه اواز که کمول غواړم نو کمولی هم شم زما ته ډېر زیات تیز اواز نه دی پکار نو دا به زه لږ دلته نه کم کړم ټیک شو نو ما ته بس هم دا پکار دی اوس چې دا تاسو چلوئ
نو دا به اگزیکټلی هماغه شانتي راځئ چې پلی کړو دا نو اواز اول سلو دی او اوس زیات شو تاسو ګورئ ښه اوس چې دا ویډیو په ختمېدو شي نو بیا به هم تاسو ګورئ چې دا اواز به پرو کیږي اوس به پرو کیږي ښه ګورئ ورته دغه دی ٹھیک شو نو دې کې تاسو سره کنټرول ډیر زیات راشي دا کی فریم پکې تاسو اډ کوئ نو دې کې تاسو سره د اواز هغه کنټرول کول تاسو سره آسان شي تاسو پکې پریسیټ سم راوستئ شي تاسو پکې افیکټ اچولی شي لکه دلته راشه دلته پکې افیکټس واچوه دلته تاسو سره اډیو افیکټس دي ویډیو افیکټس دي هغه هم کولی شئ تاسو ټیک ده خو زما ته چې دی که نه دا زیات آسان ښکاري په کی فریمز باندې ما ته کنټرول د دې زیات آسان دی چې کوم وخت کې خبرې ډېرې په ویډیو کې نو هغې کې کېدای شي تاسو میوزیک کمول غواړئ چې کله خبرې پکې په ویډیو کې نه نو هغې کې تاسو میوزیک زیات کوئ نو دې دپاره کی فریمز چې دی دا ډېر زیات ضروري دي او دې کې تاسو سره زیاته فلیکسیبلیټي راشي دې کې تاسو سره زیات کنټرول راشي نو امید کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي او انشاءالله د خیره بیا به په بل ویډیو کې ملاقات کوو تر هغې پورې الله پامان